ده هو ده سليفول فيها دي رواني وده سليفول من اخو خليل علي ده وفرسه ده وذا اخو ده قزاق وذا اوزباك فيها ده رواني غم باكستان ده رواني وده ده المجد خان ده غنى اللي صار خانه اللي ده وسط الشيء ده ورا بر كم صار خانه ولا لي كم ده غزه ولا ايش ده وسط ايش نن شيء ورا بر دي خان دير بتاوان اول كي ديش بيمان خلقونا بخاش ديش بيمان ماني خاص وس بیا دوخه ورخه ورسه د سلو په ایمان ورزه دا دلته وسایل نشته د سرخانه ای کوم ورشه دی خان د ورو او شه به د ورسه یو د دې دولې میاسه پورې کار ورکې دا دینه بعد دا شین نش کې او څه خرابېږي زه نشته دی وس کوټو کې هیڅا به پلاستیک چولې هیڅا به ورو ترپاړه چولې زه نشته دی زه وانګری یا سرخانه ای یا شه څه یو ساتي Видео да и сны не видно, да и сны не видно. Эва, пятый сны. Маджбира туча рейли дал дэ рауди ба дал дэ базар кяр зэ кэй ба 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 ба. Хо ба жаг нарх мани ага мал нау сарчи. Масулам хри ва рау карам хри. Ва ман сал ясул, шал ясул, панду су по та ман ворэ сэгэ. Два су та ворэ сэгэ. Ага мал бай та ворэ сэгэ. Мунг мал нау рау кар шэ нэшэ дэ ба дэ шо сали гру бэ ман мани. دا سرخانه جوړ شي او بر نور سرخانه جوړ شي انګرونه سمې جوړ شي منظم جوړ شي د خانم ګټه کې تجار هم ګټه خپل مال بورو رګا د خان نه به جگہ به والی سرخانه تجار به سرخانه کې انګر اچي ته یخ دي کې به کی دي سم شمال دا دي کې دوانه به ګان به د خان مال جو خرچ هم کې تجار 50 روپے خله مو مخه مخاطب کی په دا اور د خونې جوړې کې و دیقان د ورور پیاز په ګټه باندې خاصې نو کوکنار سکه ورور کوکنار باندې ورور غره کوکنار آرام شه دی ورور غره لکه خپل په وزمه کې مور غره یو کال یو کړي دوه کال ورور اصل بیان کې ادمه کا آرام شه چې الله تعالی ته آرام کړي ورور آرام او پیاز ورور غره کې خپل په پیاز یا غنمي یا بل شه ورته وشي نو آرام شه څوک سکه الله شه خپل په ګرځي روزي کې وځي